ستا په واده تېرېده او زندګي ښه تېرېده او مونږ به ستوري شمارله په مونږ به شپه تېرېده او وی ښکلی یوسف مې وموند و یوه قافله تېرېده او په ساندو ساندو جنۍ په هدیره تېرېده او دا یې ډولۍ کې ویوړه که جنازه تېرېده او یوه نوڼۍ حرامه زما خو نه تېرېده او زندګي موټی شګه د لاس وتله تېرېده وی دومره نشه کې تله چې اوف میکده تېرېده او بغیر له تا مشاله ډېره پیکه تېرېده او وی بې د مینې څه ژوندون وی بې د مینې څه خلک او وی تا دې ولې وباسم وی زړه کې ساتي زړه خلک او د ژوند ښکلا له راځې وی یا کلیواله راځې او درته به ویښ پاتې شم خو که بېګاله راځې او په ما چې خاورې واوړي وی هله به ماله راځي او وی د ژونده ستړی یمه وی مرګه که ماله راځي او وی ستا په نامه ناست یم که مې بابا له راځي او چې ستا نیازک دې لاړ شي بیا به ته چا له راځي او یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شانتې یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شانتې لکه چې مینه څنګه کیږي د عذاب په شانتې او د انور شاته تیاره وي که نه سوری به وي وایي زه په خپل سوال کې رازوړند یم د جواب په شانتې او وایه په دومره مسلکونو کې دې څه ولیده چې د هر تاره دې ټنګ خیجې د مزراب په شانتې وایي ایره ایره یې کړه دردونو ته چا وریښی دی او زما په زړه کې پرهرونو ته چا وریښی دی او د خپل نیمګړي ژوند قصه یې پکې وسېځله وایي په یوه لار کې کتابونو ته چا وریښی دی او د خولې غونې تر اووم اسمانه ورسېده د یو بېوسه ارمانونو ته چا وریښی دی او حال د لیدلو دی لونګه ساقي راشه که نه د میخانې سره جامونو ته چا وریښی دی وایي لوګی دې خیږي خو لوګی په نظر نه راځي وایي زما د قام د بچو زړونو ته چا وریښی دی او د حیا رنګ د اوربل د ولولو پرېوتی د بلا پیغلو پلونو ته چا وریښی دی او په نیت ساده لیوني وایي نن مې کتل په زنځیرونو یې تړل لیوني او وایي کور کلی خبر که مختورن به ګرځي او دا درته چا ویل چې رقیب له دې لېږل لیوني او موږ چې واړه یریدو چې لیونی به راشي او اوس دې خبر شو چې به ولې قارېدل لیوني او د پښتو ژبې دا وګیرو وکوزې سترګې ولاړ وایي څومره په ناز او په ادا درته کتل لیوني